سفر جناب اقانی صاحب متحده عربي اماراتو ته د اسلامي امارت د لوړپوړي پلاوي سفر نوي هیلې راټوکولې دي. بسیار زیاد ارزنده و حیاتی است. د کورنیو چارو سرپرست وزیر خلیفه سراج الدین حقانی او د استخباراتو لوی رئیس ملا عبدالحق وثیق او ورسره پلاوي د متحده عربي اماراتو له مشر شیخ محمد بن زاید بن سلطان النهیان سره په ابوظبي کې کتلې دي. سیاسي شنونکي متحده عربي اماراتو ته د خلیفه سراج الدین حقانی په مشرۍ د افغان پلاوي سفر مهم او اغیزمن بولي او زیاتوي تمه شته د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو یو مهم اغیزمن باب پرانیستل شي. ښاغلي خلیفه صاحب سفر و متحده اماراتو ته عربي اماراتو ته دا یو نیک ګام دی او د افغانستان ولس ته به ډېرې ښه لاسته راوړنې ولري او رابې وړي. همداراز نور ملاقاتونه که موږ تاسې وګورو د دغه ځینې څیرو چې د حکومت په سرمشریزه کې قرار لري نو انشاءالله دغه ملاقاتونه او سفرونه بې پایلې نه دي. سفر جناب اقانی صاحب وثیق صاحب به دبی امارات متحده عرب بسیار زیاد ارزنده و حیاتی است. ما قبل از همچون جلسات باید با سران کشورهایی که با ما علاقه دارند باید نشست‌های داشته باشیم و من باور دارم که جنابایی که در این سفر به دبی رفتن با دست پر دوباره میاین. سیاسي شنونکي دغه ډول لیده کاته د دواړو هیوادونو د اقتصادي او سیاسي اړیکو د پیاوړتیا لپاره مهم بولي او په عین حال کې له نورو هیوادونو سره هم د ورته اړیکو جوړول اړین بولي. او په اماراتو کې په نورو دولتو د خلیج ممالکو کې ډیر افغانان هلته میشت دي، هلته تجاران شته، هلته عادي کارمندان د افغانستان شته، هلته د افغانستان سره دا اړیکې قوي دي. لهذا د دې تګ هلته او هلته بیا د امارات رئیس جمهور یا رئیس دولت ورسره کتل دا په خپله یو لاسته راوړنه ده او هیله او امید هم دا ده چې د افغانانو کوم مشکلات د ویزې په برخه کې سته د امارات له تګ و راتګه سره دغه مشکل حل سي او نور هم د دولت دې ته وهڅول سي چې افغانستان کې پانګونه وکړي او د افغانستان د بیا رغونې په برخه کې له افغانستان سره لاس ورکړي. د امارت اسلامي دوه لوړپوړو چارواکو متحده عربي اماراتو ته سفر درلود یا لري، اوس هم هلته د خپل په سفر بوخت دي. تر ډیره بریده د دغه سفر کې درې اساسي موخې موجود دي. یو د دواړه هیوادونو د روابطو مسله ده، دویمه یې د دواړه هیوادونو د هغه د منافعو د لا ټینګښت او تحقق، دریمه یې د سیمې د امنیت او ثبات مسله ده. دغه درې وړه مسایلو ته په کتو ویلی شو چې دا یو ښه سفر دی او ممکن د ځان سره لاسته راوړنې هم ولري. که څه هم د اسلامي امارت ویان مولوي ذبیح الله مجاهد د یاد لوړ رتبه چارواکو سفر تایید کړی، خو دا چې په کومو موضوعاتو به بحث وشي په اړه یې څه نه دي ویلي. د اسلامي امارت د کورنۍ چارو وزارت سرپرست خلیفه سراج الدین حقانی د یو پلاوي په مشرۍ چې د اسلامي امارت د استخباراتو لوی رئیس ملا عبدالحق وثیق یې هم ملتیا کوي یاد هیواد ته سفر کړی. د اسلامي امارت پلاوی په ابوظبي کې د متحده عربي اماراتو له مشر شیخ محمد بن زاید بن سلطان النهیان سره وکتل. بلخوا د عربي متحده اماراتو رسمي خبري اژانس ویلي دغه کتنه کې پر سیمه ییز ثبات، د افغانستان پرمختګ او بیا رغونې په اړه بحثونه شوي دي.